بسم الله الرحمن الرحیم دن دې ویډیو په ذریعہ باندې زه خپل پښتونونو سره خبرې کوم. بیا خبر دا چې دا برق کم واقع شوی دی، انتهایي افسوسناک ده. قابل مذمت دا چې څو ورځې مذمت کې نو هغه کمه ده. په دې باندې موږ چې کوم پی ټی آی چې زموږ سره لیډرشپ دی او خاص کر عمران خان چې کوم په هغې باندې وضاحت کړی دی او کوم پوکټ ورکړی دی او په هغې باندې چې هغه سره نارضګي ظاهره کړې ده، تاسو ټول ته د هغې علم شوی ځکه په ټول میډیا باندې راغلی دی. عمران خان واحد دغه لیډر دی چې کله هم اپریشن شروع شوی دی په هغه وخت کې چې چا د اپریشن په حق کړو خلاف به خبر نه شو کولی. هغه وخت خان د اپریشن مخالفت به و او خبره به وکړه چې د اپریشن وروسته موږ حاصل څه فائدې شته نه، او د دې نه چې نور هم بدبلي به سوا کېږي، د دې نه به نور هم چې نو امن و امان چې کوم چاره به خرابېږي، او بجای دې چې تحقیق مقاصد حاصل کړي هغه مقاصد به چې دی نو هغې کې به نور هم چې زمونږ چې کوم پرمختګ په غوړو به لپاره امن به ناشري، او نن دا ثابته شوه څومره اپریشن وشوي او څومره ډبونه وشوي. نن چې دغه اکسټریمیزم ختم شوه، نه د ګردي ختم شوه، موږ دا غواړو بڅه زموږ د خبرې مقصد څه دی؟ هر چا سره چې ټوپک دی، هر چا سره زور دی، هر څوک چې د ټوپک د ګولۍ په نوم باندې سیاست غواړي، موږ د هغې خلاف موږ صرف په خپلو بچو له امر غواړو. او د امن مطلب دا دی چې زموږ بچو ته ښه روزګار ملاو شي، زموږ بچو ته ښه تعلیم ملاو شي، د صحت سهولت وي، دلته امن وي، دلته چې زموږ بچو ته د کیر پروت وي او ماحول وي، او ذاتي دشمنۍ تربګنۍ ټینشن او ډیپریشن وي، هغه اله کېږي چې کله ستا پالیسۍ د عوامو د مفاد مطابق وي. دا اوس چې افغانستان په حوالې سره زموږ کومه پالیسي ده، دا انتهایي نامناسبه ده، دا انتهایي غیر ضروري ده، ځکه چې دا زموږ پڑوسی ملک دے مسئلے راضی اردو کی مسئلے راضی پتہ غیر پر لاری بھی غیر پر خبر طریقے کی گئی، غیر پر ٹاکس کی گئی، بیا ڈپلومیٹک چینل استعمال کی گئی کہ چاہتا زمون راسی کنسرن بھی زمون سا تحفظات افغانستان نا او ویبا اگر کی با دغم بھی جواز بھی پارے پر پکار دا چیتا چینو نور اسلامی ملکونا نور دوست ملکونا پکی شامل کے خبر پکیو کے خبر پر خبر ختمی گئی هو د افغانستان باندې کې چې پالیسي ده، چې زموږ د ټولو علاقې روزګار په افغانستان باندې دی، موږ د غوړو چې افغانستان سره زموږ خطا وکړي او د هغې تعلق په بنیاد باندې زموږ په دغه علاقه کې روزګار مخکې تر شي. نو نمبر ون خو دا دی چې حکومت کوم افغان پالیسي ده هغې سره موږ اتفاق نه لرو، او هغې باندې موږ دا خبره کوو چې هغه د ریویو کړی شي او که څه کنسرن وي نو د ډیپلوماتیک چینل په توګه چې مسئله حل کړی شي. زه بله خبره دا کوم چې ګور دا زموږ ملک دی، زموږ ګیلې شپې هم شته، زمون تحفظات هم شته، او موږ په صورت باندې تحریک انصاف ایز اے پارٹی په صورت باندې اپریشن اجازت بدل ورکړي نو موږ اپریشن قابل قبول دی، او په دې باندې پیسې نه کوم زمونږ او د عمران خان چې کوم دغه د هغې نه دور واضح خبره لیکي. خو یو خبره ده او هغه زه ټولو ځوانانو ته دوام چې موږ په خپل جدوجهد کوو، سټرګل کوو، خو د قانون او آئین بدل نه د پاکستان د جنډې د بیرغ لاندې دا چې څوک دا پیسې کوي د خلاف موږ خبره کوو، څوک چې ظالمان دي د خلاف موږ وایو چې ته او زمونږ چې دوی د قانون او د عین دلاندې چې دا چې حرکت ونی شي، چې دا چې خبره ونی شي، ما سره یو شک دا دی زمونږ چې د ځوانانو کې چې نو یو حساب شته او دا څه چې نو جایزه هم ده چې زمونږ چې کوم حقوق دي یا چې زمونږ چې کوم وسایل دي په هغې باندې موږ ته هغه دسترس نه راسي. هو ان شاء الله تعالی د ټول سيزو د پاره چې ده په کوم سیاسي د جهت کې د دې لپاره وګنګا په امن د جهت کې د دې لپاره وګنګا آئین او د قانون د لاندې د جهت کې. زه یو خبره کوم، بچا خان زمونږ د ستر مشر پاتې شوی دی، سیاسي اختلاف په تر خلکو کې دی شي، او خاص کر د اخر په تمون چې څوک د پښتو پر مالي سیاست کوي ځواب چې تاسو پر بچا خان چې دی دا یو باډل کریکٹر دی، هغه همیشه چې جدوجهد کړی دی هغه د عدم تشدد جدوجهد کړی دی، او د عدم تشدد باندې هغه پوهېده. ما خپل دلیل چې کله جیل کوم ما د هغه ټول سوانیونی وکړه، ما د هغه ټول سټډي وکړه، هغه هغه جدوجهد کول د تعلیم دپاره، هغه جدوجهد کول د قلم کتاب دپاره، او هغه جدوجهد کول د امن دپاره، او خلکو ته ویل چې تاسو په خپلو کې کوم تربګنۍ دشمنۍ دي دا ختمه کړئ. زما په خیال باندې چې هغه د کوم عدم تشدد بنیاد باندې کوم سټرګل کوو دا رښتیا ده.
د هر چا اختلاف شخصي اختلاف ورسره کیدای شي. کم از کم دا به ووایو چې خان چې کوم کنټریبیوشن و د دې پښتنو د ترقۍ دپاره هغه مثالي و. زه نن د تعصب دپاره تر زما یو تعلق د یو پارټۍ سره دی، د یو پارټۍ ذمه دار پوزیشن باندې ما خو دا حقیقت دار دی چې باچا خان کوم د امن دپاره او د پښتنو د رهنمایۍ دپاره د عدم تشدد پالیسي وه، دې وخت کې د هغې پالیسۍ ډېر ضرورت دی.